نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق الى اخر الايه صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليك محترم او عزتمنو دا ټول ناول دا سایت کې په اساس دا ویډیو خاري چې دا یو دوا میاندي یعنی کبان دي او دا غا کبانو کې چا تا ويزونه غیر کړې دي دا غا تا ويزونه په سیب یا د دا کبانو داخلي را غنډلې دي او هغه خلی ور لبندې کړې دي او د دې په خلوک د نن نه د نن دا, دا تعویزونه اور گیر کړی دي او بیا په دې ټیو کې لاندې پټ کړی دي شاپره ګړې رخواری او سره کړی دا تاسو په یی ساید باندې دا ویډیو خاړي والله اعلم چې دا تعویزونه بدسي د صد پاره بشوي خودغه تعویزونه دي یا ساتي زتمن دو د دو سوراتونو چکموتا معوذتين سورتون ویلی شي یعنی قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا سورتون هما الله جل جلاله چې نازل کړی دي د دې شان نزول دا سه په مختصره الفاظو کې چې په حضور علی صلوات والسلام مبارک باندې سحر او جادو شوی او دا سحر او جادو کې د حضور علی السلام مبارک په زلف مبارک باندې شوی او دا غ زلفتا یو یو غټه ورکلې شوی و یان یو لږ غټي ورته ورکلې شوی و حضور علیہ السلام مبارک تر ډیر وخت پورې سخت تکلیف دغه صخر او جادو نه رسېدل زالیمانو جادوګرانو ساحیرانو دغه جادو کړو او حضور علیہ السلام مبارک سخت تکلیف رسوولو البته دا ویډیو به هم تاسو ته استخبارې او د دینه اله و ان حضور علی السلام مبارک باندې چې کله د غسحر او جادو شوی نو حضور علی السلام مبارک باندې الله رب العزت دغه دوه سوراتونه نازل کله او دغه سحر يو يو او جادو به دغه دوه سوراتونه سره ختم شول حضور علی السلام مبارک به یو یو آیت ویلو او دغه یو یو آیت سره به دغه یو یو ټا د وختان مبارکو هغه کولا ویدله تر دې پوری چې 19 آیاتونه په دې دوو سورته کې دي دغه 19 آیاتونه چې کله حضور صلی الله علیه وبارك مبارک پریکل د اغه نه پس دغه حضور صلی الله علیه وبارك نه سحر او جادو ختم شول نو یا ساتي عزت مندوم پچا باندې بت تعویز کول پچا باندې بد ګومان کول اغه د پاره تعویز کول کاروبار بندول یا ساحر جادوګر تتلل یا فالګر تتلل د عین کفر د کفر بس نا کفر ده دې کی خبره نشته ده ځکه حضور علیہ السلام مبارک حدیث مبارک هم له حضور علیہ السلام فرمای چې کوم کس کوم انسان ساحر جادوګر ته فالګرته ورغري او په غیبان یقین وکړلو نو دا د قران یعنی په کتاب الله سره په قران سره ده کافر شلو نو دغه انسان د ایمان نخلاصي کوم خلک چې ساحران او جادوگران او ته لاړ شینن سبا دا مسلې ډېر زیات دي زنانه هم دا مسلې ډېر زیات رسته دي چې دلته تاویز او عدالت او کچا کاروبار باندې چاله نور نقصان ور کوي نو د خو د خو پاک جل جلاله د طرف نه کچا ته خیر او رسي او کچا ته مطلب دا چې شر او رسي د په تقدیر کې دالي غل شوي خو لیک انبيا هم د خلکو د تا هغه خپل کوشش ده او کې چې مطلب د تن نقصان او رسوم د سحر او د جادو په زور باندې نو دا هلکه خبرانه ده په دې باندې انسان کفر ترسی ک په داسې حالات کې دا انسان مړ شول نو دا مرګ غوړې د کفر په حالات کې دا انسان عذاب عذاب کې به همیشه همیشه ده پاره پروت وي نو کوشش وکړ د داسې سيزونونو داسې سي سحر سي جل سي او جادوونو داسې فالګرونو اجتناب کول په کار دی الله جل جلاله وو د ټول مسلمانان داسې سختو تکلیفونو او داسې ساحران او جادوګرانونو او ساتي امين یا رب العالمین